السلام علیکم ګرانو محترم ملګرو، په دې لږ تاسو به راته روغ جوړ او خوشحاله وئ. ګران ملګرو، زه یم سید الله حسن زربیا، تاسو لپاره د یوې نوې ویډیو سره غلی یم. ملګرو، په نننۍ ویډیو کې تاسو ته د خپل موبایل د سیټنګ یو ډیر خوندور او په زړه پورې آپشن در پیژنم چې واقعیا دغه آپشن ستاسو په موبایل کې شته او ستاسو موبایل لپاره ډیر ضروری ده. او تاسو ته درښایم چې دغه آپشن په زموږ موبایل کې دی او د دغه ګټه او پایده څه شی ده. نو ملګرو، خاصتا دغه ویډیو د هغو کسانو لپاره ډیر ضرور ده چې هغوی د خپل موبایل ریم کم وي یا میموري کم وي او یا هم دغه سټور چې حافظه چې د خپل موبایل دغه یې کم وي او یا هم دی په خپل موبایل کې داسې اپلیکیشنان لري چې خپل موبایل یې ورته جام جم کړی وي. کله چې دی په موبایل کې کار کوي، موبایل یې جام جم کیږي، موبایل یې سم کار نه کوي یا موبایل یې ګرمیږي، او یا هم په خپل موبایل کې داسې اپلیکیشن لري چې هغو باندې زیات ایډونه زیات نوټیفیکیشن راځي. نو که په لنډ ډول داسې وو چې مثلا ته سره په خپل موبایل کې داسې اپلیکیشن انسټال وي چې دغه هغه سره هغه ته په موبایل کې ستونزې پیدا کوي، مشکلات ورته پېښوي، نو موږ څنګه کولی شو د خپل موبایل مشکلات حل کړو؟ نو ملګرو، دغه خوندور او د لپاره یو پټ آپشن ستاسو موبایل په سیټنګ کې شته، خو تاسو دغه له راز څخه دغه له ګټو څخه خبر نه یاست. نو ملګرو، راځم دغه آپشن تاسو در پیژنم. خو ملګرو، که چېرته اوس پیل حال ستاسو په موبایل کې داسې وي چې یو اپلیکیشن انسټال دی مثلا، نو هغه اپلیکیشن په موبایل کې غټ دی، ستاسو موبایل یې جام جام کړی دی، ستاسو موبایل مثلا په ستونزې درته راوړلاروي، غواړئ هغه اپلیکیشن وکاروئ خو په ورځ کې یا دوه ورځو کې یو ځل یا هم له دې څخه کم، او نور باید دغه اپلیکیشن ستاسو په موبایل کې بند وي، یعنی د کاره لوېدلی وي او نور مثلا ستاسو په موبایل کې اپلیکیشن انسټال وي خو کار نور نه کوي. ځکه که موبایل هر اپلیکیشن ستاسو په موبایل کې انسټال وي، هغه په ګراوند کې روان وي، ستاسو موبایل کې خپل فعالیت کوي. خو که چېرته تاسو په خپل موبایل کې دا یو سیټنګ وکړئ، هغه اپلیکیشن به ځای پر ځای مغ ځای باندې سټاپ کیږي، او کله چې بیا تاسو وغواړئ را خلاص کړئ، بالکل تاسو پکې کار کولی شئ، نور بس تاسو موبایل کې ستونزې نه راپېښوي، ستونزې باندې درته جوړوي. او یا زیاتره ځینې کسان مونږ ته وایي چې زیات اپلیکیشن باندې زیات ایډونه راځي. کله چې مونږ هغه نیټ خلاصوو، زموږ په موبایل باندې هغه زیات مشورتیانې ایډونه راځي، نو هغه څنګه ترې لرې کولی شو؟ نو مرزم دغه اپلیکیشن آپشن تاسو در پیژنم. نو کله مثال په ډول زه ملګرو واټساپ درته خایمه، کله چې زه ملګرو واټساپ را خلاصوم، نو واټساپ زما موبایل کې دی، نو واټساپ باندې زیات نوټیفیکیشن راځي. واټساپ خو یو کوچنی اپلیکیشن دی، خو البته ستاسو مثال په ډول راوړم، مثال په ډول واټساپ زما په موبایل کې دی او ما ته ستونزې پېښې، مثلا زیات نوټیفیکیشن پرې راځي، زیات زنګونه راځي، کسان زنګونه، یا تاسو ته مسینجر باندې راځي او فیسبوک باندې راځي، او صرف چې تاسو دا سیټنګ وکړئ، دا واټساپ به ځای په ځای سټاپ وي او موبایل کې به انسټال وي، خو کله چې تاسو وغواړئ بیرته یې خلاص کړئ، صرف چې تاسو یې خلاص کړئ، هغه بیرته به کار او فعالیت شروع کړي. نو د دې لپاره ملګرو، تاسو راشئ د خپل موبایل سیټنګ ته. کله چې د خپل موبایل سیټنګ ته راغلی، دلته به ملګرو تاسو لاندې راشئ، ګورئ چې کله لاندې راشئ، دلته تاسو یو آپشن ښار ایپس د اپلیکیشن په نوم، یا ایپس اپلیکیشن منیجر لیکلی وي، دلته به تاسو واټساپ را پیدا کړئ. زه خو تاسو ته مثال راوړم، هر یو اپلیکیشن چې تاسو په موبایل کې وي، تاسو مثلا موبایل لپاره ستونزې راولړوي او تاسو په زحمتوي دغه اپلیکیشن باید غواړئ په خپل موبایل کې انسټال هم وي، کار هم ترې اخلئ، خو باید دغه ستونزې چې دي هغه یې نورې رفع شي او دفع شي. نو زه به دلته راشم، مثلا واټساپ ته، زه په واټساپ باندې کلیک کوم. کله چې ملګرو واټساپ باندې کلیک وکړه، دلته فور سټاپ آپشن راځي، تاسو ته ښکاري ملګرو فور سټاپ. کله چې ملګرو تاسو په فور سټاپ آپشن باندې کلیک وکړئ، نو دغه اپلیکیشن به ځای په ځای سټاپ شي، یعنی دغه تاسو وینئ دلته فور سټاپ آپشن دغه په خړ رنګ کې راغی. دغه اپلیکیشن اوس ما په موبایل کې انسټال دی، کار هم کوي، تاسو دلته ښکاري، خو دغه نوټیفیکیشن هر څه ما څخه بند شو او د ده فعالیت زما په موبایل کې بند شو. ځکه بند شو چې اوس به دا که دغه اپلیکیشن مثلا غټ وي، زما موبایل جام جام کوي، زما موبایل خپل آزاد کار ته نه پرېږدي، نو اوس به دغه اپلیکیشن داسې وي لکه زما موبایل کې چې بیخي وینه. خو څنګه چې زه د سره ور داخل شم، یو ځل کلیک پکم، را خلاص کړم، بیرته به کار او فعالیت شروع کړي. دا یو نه، بل هر اپلیکیشن چې تاسو غواړئ په دې ډول سره بندول شي، مثلا مسنجر د تاسو زیات نوټیفیکیشن پرې راځي، مسیجونه راځي، زنګونه راځي، کالز راځي، او تاسو غواړئ دغه مسنجر بند کړئ، نو په دې ډول سره تاسو
سپور سٹاپ کوي نو صرف به تاسو په موبایل کې دغه بند شي، خو دغه د فیسبوک سره تړل دی. کله چې تاسو فیسبوک له خلاص کړئ یا مسنجر له خلاص کړئ، دواړه سره تړل دي، بیرته بیا کار فعالیت شروع کوي. نو ملګرو، دغه ډیر خوندور زبردست اپشن چې ما تاسو د په موبایل کې در وخود، او په دغه څخه تاسو په بیلابیلو طریقو ګټه اخیستلی شئ د خپل موبایل لپاره. نو ملګرو، دا وز مونږ ویډیو په دې لږه، دا ویډیو تاسو خوښ شوي کوم چیرې ویډیو خوښ شوي ضرور لایک کړئ، او دغه ویډیو له خپل ملګرو سره ضروري شیر کړئ ترڅو هغوی هم له دغه ویډیو څخه پیدا واخلي. مننه، ښه وختونه، ښه شپې ولرئ.